او تعالی می داسې ټینګه غاړه درکړه یقین په خدای کوم ما وی جنازې په چا باندې ورپېښ شوم او ستا په غېګه کوم هغه تودواله او هغه رخونو هغه مینا وړ خوشاله شوم تاسو ته هم تاسو خبر وکړه د هرمن شرفین حقیقت دا دی چې څنګه تاسو وی تلې مبلها نه هلس ملکونو ته اوس به هم د دې نه پس نیوزیلند تر اوالې ما خو دغه خاوره چې مونږ د ماشومتوب نه په تاریخ کې لوستې ده مونږ په اسلامیاتو کې لوستې ده مونږ په جماعت کې لوستې ده بیا په 13 خپل دنیا بینا مونږ د حج قصې اورېدل دي د عمرې قصې اورېدل دي او دا یو شعر به ما بیا بیا ځان سره ویزه چې کله هلته وم چې زړګي رو په قدم ږده د قدم خاوره نه ده حضرت په اخی قدمونو دومره خواره نه ده صورت د محمد نو پیدا پیدا کړي بخدای نو دا دنیا کسورت د محمد کسورت د محمد کسورت د محمد نو پیدا پیدا کړي بخدای نو دا دنیا کل جہان د محمد پروی پیدا شا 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 محمد دا تمام محمد دا تمام محمد دا تمام جہان ابا پیدا کړي بخدای نو دا دنیا پیدا کړي بخدای نو دا دنیا نبوت په محمد باندې تمام شاه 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 نشتا پسل محمد نشتا پسل محمد نشتا پسل محمد انبیا پیدا کړي بخدای نو دا دنیا پدې خوره باندې حقیقت درې چې د انسان روح بوګنیږي خونه په زګ زګ کیږي وخته په ودرېږي پدې چې د تاریخ کم ستر مبارز پیغمبر پاک صلی الله علیه و علیه وسلم پاتې شوی دی بیا زه لاړم مسجد قبلتین ته لاړم بیا سبا مساجد ته لاړم د احد غر ته لاړم د عرفات غونډۍ ته لاړم نن زه د بدر میدان ته لاړم دا ټول قصې زما په مخ کې دا ټول قصې داسې چلی دي راحت جان زه درته رښتیا وایم او بیا د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم هغه همگیر علمگیر او ګڼړخیز شخصیت بیا بیا زما مخې ته راتلو چې دا سړی څومره عظیم شخصیت و په یو وخت باندې یو ښه پلار یو ښه رور یو ښه مبارز یو ښه ساینسدان یو ښه مفکر یو ښه دانشور او بیا د عرفات په غونډۍ باندې چې زه کله ودرېدم د حج جانه ته په خدای یقین کوه زمونږ دا رور هم ناست دی د عرفات غونډۍ له به تاسو جبل رحمت چې ورته وایي داسې یو دنګ ځای او د هغې نه لاندې ډېره لرې فاصله وه په دغه ځای باندې ودرېده او ډېر په جار او په نره باندې د حق او د رښتیا خبره کول دا ډېر لوی زور غواړي بلې یقین په خدای وکړه ما ته هغه ټول سیناریو مخې ته شوه چې د ابو جهل په دور کې داسې دور کې چې پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم یو نوی فکر راوړي خلک ژوندې لوڼه خښي د خلکو ذهنونه زنګ دي او دی یو نوی خبره کوي دی د علم خبره کوي دی د ژوند خبره کوي دا به څومره ستر شخصیت وي نو زه دا ګڼم چې په دې ځای کې زموږ لفظونه ډېر واړه دي زموږ سوچ ډېر وړوکی دی زموږ د علم وسط دومره نه دی چې پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم چې کومه روزه ده هغه دغلته ده او مونږ لګیا او خبرې کوو مونږ ډېر تتو ډېر واړه وو زمونږ لفظونه د جمود ښکار شي زمونږ احساس مونږ سره ملګرتیا نه کوي خو زه دا ګڼم چې دا د الله پاک د ټولو نه لوی کرم دی چې مونږ غوندې ګنهګاران ناچیز هغه یې دې پاکې خاورې ته راوبلل او حقیقت دا دی چې ډېر زیات خوشحاله یم هغه احساس په لفظونو کې زما خېته نشم کولی جزاک الله بس یو خبره حرم شریف کې ډېره ستړا وه ډېر ترور خو خېمو کې دا
هناك دير امن بيس ارام سكون ستاندا ميسوس كنت بالكل ام داسي حقيقت ام داسي دي ده مديني په دغه پوله باندې په دې برج څنګه را داخل شي پته نه لګي یو داسې هوا راشي لکه چې د مور غېږې ته یو انسان لاړ شي او هلته هغه ته ارام سکون ته په خدای باور وکړه چې حرم ته څنګه راورسېدم او روزه مبارکه چې مې ولیده که نه ما وې که زما د زړه دا دړکن داسې ودرېد ځکه چې موږ ډېر د ماشومتوب نه پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم سیرت لوستی دی په جوماتونو کې وو او بیا زموږ خدا لویه بدمرغي ده چې د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم د سیرت سره چې کوم انصاف په کار دی نو هغه سې اکثر موږ ته راونه رسي زموږ مولیان صاحبان هم دغلته کله کله پاتې راشي ځکه چې دا ډېر لوی شخصیت و د ده پوره عکاسي کول د ده د شخصیت پوره احاطه کول دا ډېر لوی علم غواړي دا په کلونو کلونو دا په صدو صدو باندې علم غواړي دا د شپږ اتو کالو خبره نه ده دا د لسو دولسو کالو خبره نه ده دا تحقیق غواړي ریسرچ غواړي ساینسي بنیادونه غواړي نو د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم په شخصیت چې څومره لږ ډېر موږ پوه شوي او بیا د هغو د روضې مبارکې خاورې ته رادنده کېږو مدینې ته رادنده کېږو نو هغه ټول انوارات د مور د غېږې غوندې تا ځان سره جوښوالي او ته خوشحاله یې ستا دلته لفظونه نرمي په تا کې مینه راشي په تا کې اخلاص راشي نو حقیقت دا دی چې د مکې او د مدینې په منځ کې دا یو ډېر لوی تفاوت دی چې هلته به ته ګرځې ته به طواف کې ستا به خپې ستړې کېږي ته به یو ځای بل ځای ته ځې او دلته هغه مور چې څنګه اللهو سړي ته وایي دلته به تاله خوب راځي سبحانالله دا د عمره توافونه عبادتونه تلاوتونه مونځونه ذکر فکر ټول پوره الله دې موږ ټول ملګرو او کتون زړه ټول جایز امین دا ډېر خطاکار یو ډېر ګناهکار یو د خپل محبوب حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم روزې مبارک مو په ګناهونه معاف کړه په دې رحم وکړه او ښه بندګان راځو دا بیچارا چار گردے محمد دا بیچارا چار گردے محمد دے ہر درد مند محمد دے ہر درد مند محمد دے ہر درد مند لرا دوا پیدا کڑے بخدے نواتا دنیا پیدا کڑے بخدے نواتا دنیا زرحمان دا محمد دا درخاک رو بیم زرحمان دا